کې د حکومت هغه خلک ناس ته افسوس چې هغه نن نشته ری صحیح زبتا سر اعظم یو بل کوشن لم ته اخیری کې اورور دی بیا خپکی چې مانه جواب وانه شو سوي غړي زمانوم خیام دی او اسلامي جمعیت طلبه کارکونه ما زما سوال د شهرام ترکای او د دی د جاوید ترکای نه چې کم د لیډرشپ کمی باره کې خبره وشوه نو د لیډرشپ خدا سي دا چې خلک انتخاب وکي د ووټ په ذریعہ هغه ووټ چې کم ووټ دی هغه هم دی په پیسو اغستې لري کم ځنه چې دی ته ووټ ملاو شوی لري په اسې هغه دا کې دی کارونه کړی لري کم ځنه چې دی ته پیسو ووټ ملاو شوی لري دی هغه دا کې اړو تلیم نه لري جی مسر ټایم ټایم چونکې د ټایم کمی دی د ټایم کمی دی نو زبر اعظم اول عثمان صاحب تاسو ته چې تاسو دا وایند اپ کې بیا به دا کوېشن چې کوم شارام ندی مرګرو کو د دې جواب دی راکی تاسو څه وایي چې آیا د ثواب تقدیر د دې بدلول لپاره کم داسې یو انقلاب برازي دا غ انقلاب دی کنا تاسو غ انقلاب یې یا روان وخت کې به کم داسې تاسو یو د جادو هغه خبر وي جادو کې چړی هوګي کې د دې خلکو دا تقدیر به بدل شي شارټ غونته جی ایاز خان دا ثواب د پاکستاني سره دا د خیبر پختونخوا حصہ ده سو پورې چې په پاکستان کې تبدیلی نه راغلی سو چې په خیبر پختونخوا کې تبدیلی نه راغلی تر هغه پورې د صوابۂ مسائل دا به سیم د ټول پختونخوا مسائل او د ټول جگمدنه د پاکستان مسائل وي زه خو په دې خبره باندې چې کرپشن یا ښه لیډرشپ دا چې سو پورې د پاکستان ته میسر نه دی تر هغه پورې زموږ مسئلے نه حل کیږي هغه شاعر وای دلته زرشته دلته سرشته دلته کسب شته ونرشته دلته کان د زمردو دلته ډیر سنگ مرمرشته خو دلته کاد د زر پرستو احتیاج دی انقلاب بس انقلاب د علاج دی ورونه دی پاکستان باندې د نیمه نه زیات پوجیان حکومت کړی دی دلته جمهوریت نه چلے دلته سیول حکومت چې کوم دی نه دی پر د دې خبرې به علاج کول غواړي دویمې خبرې چې مین کمه پاټای دی پاغی کې خپل جمهوریت نشته په دې باندې به سوچ کول غواړي دریم خبره دا ده چې دا پاکستان د لا اله الا الله محمد رسول الله په نوم باندې جوړو سو پورې چې دلته د لا اله الا الله محمد رسول الله او آنست قیادت نه راغله زمنګ مسلې به هم دا مسلې واخ جاوید صاحب شارټ غونتا د ټول نه مطلب چې چینج خو دې په لاس وګری جی چینج بالکل راتلی شي او چینج د ټول نه خطرې کوي دا ووټ جی پدې کې موږ په خپل مې انوال یو جی زه کوم پدې کرپشن کې مطلب چې عوام او موږ په خپل ځکه انوال یو چې موږ یو دای سړی لوټ ورکړو خبرو کړه دې وړو کې مرګ خبرو کې تاسو هغه علاقو کې کار کوي چې کم نه تاسو ووټ ملاويږي جی یو زه خپل خبره کمپلیټ کوم جی ووټ دې سره یو داسې پاور دی چې بدی باندې چینج راوستلی شي جی ووټ یو داسې امانتدار دی نه دار لور کول پکاري چې هغه تاسو ته پته لګي چې هغه کې د قوم هم دردي هغه کرپټم نه هغه کې عقل می شعور هم پکی د ملک سره مینه ساتي نو چې ووټ کله دې سره یو پاور شته دې چینج راوستي شي دوی هغه چینج ولې نه راولي صحیح نو داسې سړی لپاره ووټ ورکوي چې بھائی هغه مانه دارې دیانه دارې په دې قوم باندې مینی په اسلام باندې مینی په خبره باندې پوئږي د انټرنیشنل پالیټکس باندې پوئږي داسې سړی چې دی ووټ ورکوي روان دور کې چینج په خپل راشي اٹومیټیکلی برا دیږي صحیح ٹھیک شو شرم تاسو سوای لاسټ کې بالکل زدا وای مجی چې دا چینج تقدیر الله بدلولی شي انسان نشي بدلوله اول فرست اف ال کوئی اوسڑے دا ہوئی شارام برا پاسی یا جاوید کا گیا جی گم دنو عثمان سے بھی ابل یا ابل اس سوک زمنگ تقدیر نشی بدلو لے اللہ بے بدلی اور زمنگ پامل بہ بدلی گی کو منگ ہر سڑے زان پخپل ٹیک کو زان ٹیک کم نظبر ٹیک اور غلط ممینس کے فرق کو کل جزر ٹیک اور غلط ممینس کے فرق کم آٹومیٹیکلی زبر ٹیک چزر ٹیک کم زبر ٹیک سر مار کرتے آکم چینج بہ پخپل راضی تقدیر بہ پخپل اللہ بیا بدلے ترسو پورے چراغی کوشچن خبر اگڑا چکم زے کے ردی ووٹ یا غزا ہے کہ زب پدی خبر مانی مشہور ہوئے الحمد للہ داما پروف کری دی چانا چدل تما ووٹ تھے ماں پخبل ڈسٹرکٹ ناظمی کھڑے ہو بیا زمان ووٹ نو نو کرنا جی ماں سر ناظمان ہوں کاؤنسلران ہوں ماں پا یو یو مثال راکوم پ نارنجی کے مرشائی کھلے ورتوئی پائی کے بٹول پنزوس یا شپیتو ووٹ نہیں آگے کلی تب بجلی نہ وجی آئیو مثال راکوم نور بسون کلی دے تو بجلی چلے دا ماں تخل کو آغا کی ڈیر پو پو سیاست دانان ادا ماتے چې پدی یو کلی مانے 28-30 لاکھ روپے لگی بجلی ورت لگے دا تو پہ دو گھٹ اکل کے وہ لگو پزرگن اوٹو نہ برت ملاؤش مائے دا ما سر نا دا جزے پہ کم کرسے نا سم دی کرسے سر بدا زیاتی زکا چی دا دے خل کو ام اکی عمر حق دی کرسے سرا چی سونا دی گھٹ اکلو والا دے نمونگ آ خل کو ترجیح ور کر دے خبر آخر کنکلوڈ کوم
دا زمونږ مستقبل دی دی بر ځان د پاره ټیک او د غلط فیصله کوي کو دی دا وای چې رزه فلانه پټه کې مو فلانه دغه کې مو کو اگر دنیا ر غلطه سي د کاو زمونږ لیډران کوي خو نه رب زده بزدې سر روان يم دا زم ما پښتو مونږه خبره کې دا کو چې پښتو پکار ده پښتو د غلط نظام خلاف پکار ده پښتو د غلو خلاف پکار ده پښتو ر کرپشن خلاف پکار ده پښتو کول پکار دي خپل فیوچر د جوړولو لپاره او ټیک سری سری سره درېدو لپاره آ فرق چې په کمر وزمانه ظاهر شو دا نه چې ما ته اودم لاویږي او ما ته چې کم دې ما فلانې ور سره دی او دې ور سره دی ځکه نه ټیک سری سره انتخاب وکړي چې هر څوک کو زه غلط یم زمانه ټول مخکې مخالفت وکړي خو چې ټیک یو نو پکار دي چې ټیک سره مرګرتیا وکړي دا ثواب هم بدلیږي دا پاکستان هم بدلیږي دا پښتونخوا هم بدلیږي دا هر څه زمونږ په لاس کې دي اختیار هم زمونږ په لاس کې دی فیصله هم زمونږ په لاس کې دی عثمان صاحب تاسو ډېر مننه شکریہ جاوید صاحب تاسو شارام تاسو ډېر مننه تاسو ډېر مننه سټوډنټس کوم دی ګرانو کتونکو مین چې کوم دی هغه خبره پدی باندې راځي چې کوم وخت حکومت وخت دا د هغه ذمہ داری دا چې دا هغه خپل علاقې کاغه د پاکستان حکومت د پاکستان ذمہ وار دی کاغه د خیبر پختونخوا حکومت ته هغه د دې ذمہ وار دی د ثواب دا ولس دا سټوډنټس دا مشران دا کشران چې کوم دی د دې سترګې اغه لیډرشپ طرف ته دی کوم دی وخت چې کوم دی رول کې چې کوم لګي ګورنمنت کې ناشتي کوم چې ارباب اختیار دي چا سره چې فنډز دي دا مخامخ چې کوم ناشتي دي سره هم ضرور دي مخامخ ضرور کې نوړي دي خو په دې دی هم لګا څنګه چې دی به اختیار دي داسې دی هم به اختیار دي زدا په دې کې سو وکالت کوم چې دی به اختیار دي چې دی سره فنډز نشته دی سره حکومت نشته د دې خبره اغه شان څوک نوري څنګه چې د اغه ز رولینګ ګورنمنت پارټي چې کوم ده دا خبره اوري نو دا خبره په دې ختمو ګران کو تم کو چې یو ور بیا د خیبر پختونخوا یو بل ډیسټریکټ نوم دا مایوس رواني وزکه چې د اغه ز ارباب اختیار د اغه ز حکومت غړي چې کوم ده اغه د تراتو لپاره تیار نو د کالج مسلې دي د صحت مسلې دي او کو نور چې کوم مسلې دي د کرپشن مسلې دي اغه دونه مسلې چې اغه فیس کول د لپاره انسان ته چې کوم دي اغه جواب هم پکار دی جواب اغه سره شته نه غن کو تم کو خپل قربا ایاز اکبر یوسف زئی ته د ثوابه دی پر هم نه اجازه کې الله پامان پاکستان زندہ باد